السلام علیکم ګران دوستانو، زه یم ابرار او تاسو ګورئ ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل. ګران دوستانو، نن زموږ د یوټیوب د کورس شپږمه ویډیو ده. زه تاسو ته په نننۍ ویډیو کې دروښیم چې تاسو څنګه کولی شئ خپل ویډیوګانو لپاره تھمبنیل جوړ کړئ. چې کوم ویډیو تاسو په یوټیوب باندې لګوئ د هغې لپاره تھمبنیل تاسو څنګه جوړوئ. تھمبنیل څه ته وایي دوستانو؟ پر ویډیو باندې چې د پاسه را کم لیکل وي نو دې ته تھمبنیل ویلی شي. صحیح شو دوستانو، دا ویډیو لپاره ډېر زیات ضروري وي. ځکه چې بیا اوس تاسو ویډیو باندې خلک کلیک کوي چې تاسو تھمبنیل نه جوړوئ نو بیا څوک کلیک نه کوي. نو پر ویډیو باندې چې پاسه را کم لیکل وي، مطلب تاسو په یو ټاپک باندې ویډیو سازوئ چې فیسبوک اکاونټ څنګه جوړیږي، نو هغې لپاره به تاسو داسې تھمبنیل یعنې د پاسه تصویر به داسې لګوئ. نو زه تاسو ته نننۍ ویډیو کې درښیم چې څنګه کولی شو تاسو د ویډیو لپاره تھمبنیل جوړ کړئ. دوستانو که چې تاسو اوس پورې زموږ دا چینل سبسکرایب کړی وي، دا چینل سبسکرایب کړئ، ګنټې نشان باندې کلیک وکړئ، په آل باندې اوس لازمي کلیک وکړئ. نو راځئ دوستانو چې دا ویډیو سټارټ کړو. نو ښه ګران دوستانو، دې لپاره به تاسو یو ایپ پکار وي، تاسو د پلی سټور نه انسټال کړئ. صحیح شو دوستانو، تاسو دلته پلی سټور ته راشئ او دلته به تاسو ولیکئ PIC، دلته به تاسو پیکس آرټ ولیکئ. صحیح نه، دلته تاسو پیکس آرټ ولیکئ یا ما انسټال کړل، تاسو به انسټال کړئ. څنګه تاسو انسټال کړئ نو دا به داسې اوپن کړئ. صحیح شو دوستانو، دا تاسو په خپل موبایل کې داسې اوپن کړئ. دوستانو دا تاسو په خپل موبایل کې څنګه اوپن کړئ، دلته تاسو را پلس دا نشان ښکاري، تاسو به دې پلس پر بټن باندې تاسو کلیک وکړئ. صحیح نه، تاسو دې پلس پر بټن باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو دلته لاندې راشئ. صحیح شو دوستانو، او دلته تاسو را پیک کینوس ښکاري، تاسو پر پیک کینوس باندې تاسو کلیک وکړئ. پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دوستانو، د یوټیوب د ویډیو لپاره چې کم تھمبنیل سایز دی نو هغه دی 1280 بای 720. نو تاسو به دا سایز سلیکټ کړئ 2200، دلته به تاسو سلیکټ کړئ. صحیح نه، پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته 1280 سلیکټ کړئ او کم هایټ چې نو تاسو 720 سلیکټ کړئ. صحیح نه، تاسو دلته اوکې کړئ او بیا تاسو دلته رابره د ایرو د نشان ښکاري، تاسو پرې باندې کلیک کړئ. پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ نو بیا تاسو دلته بیرته ایرو د نشان ښکاري، تاسو پرې باندې دوباره کلیک وکړئ. پرې باندې دوباره کلیک وکړئ نو تاسو دلته را ایډیټ ایمیج ښکاري، تاسو پرې ایډیټ ایمیج باندې کلیک وکړئ. ایډیټ ایمیج باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دوستانو دلته تاسو راشي پرې ایډ فوټو باندې کلیک کړئ. صحیح نه، پرې ایډ فوټو باندې تاسو کلیک کړئ او یو څو پټۍ خپل دغه لپاره راوالئ چې تاسو پای باندې لیکل وکړئ. نو ښه ګران دوستانو، دا ما یو دوه پټۍ راواستې. صحیح دی، تاسو بیا راشئ پرې ایډ باندې کلیک کړئ. پرې باندې څنګه تاسو کلیک کړئ دا پټۍ به دا تاسو راسي برابر کړئ. صحیح ده، دا پټۍ به راسي برابر کړئ، دا به دومره کړئ. صحیح ده، دا پټۍ به راسي ټیک کړئ. نو ښه ګران عمرګرو، دا پټۍ به تاسو راسي برابر کړئ. اوس به تاسو لیکل کوئ چې لکه مطلب د فیسبوک پیج څنګه جوړیږي. مثال کے طور پر تاسو پرې باندې تھمبنیل جوړوئ نو تاسو به راشئ پرې ټیکس پرې بټن باندې کلیک کړئ. صحیح ده، نو زه اوس هسې یو عرضي تھمبنیل جوړوم. نو ښه ګران عمرګرو، دا ما ولیکل د فیسبوک پیج جوړولو طریقه. صحیح ده، تاسو چې کله لیکل وکړئ تاسو دلته بیا پرې لاټۍ پرې نشان باندې تاسو کلیک کړئ. چې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ مرګرو دلته تاسو را دا لیکل چې کوم دي دا داسې نه ښکاري. صحیح که نه، نو تاسو دلته راشئ پرې کلر پرې بټن باندې کلیک وکړئ. کلر پر بټن باندې کلیک وکړئ تاسو دلته سور کلر ورکړئ، دا لیکل چې کوم دي دا به ښکاره شي، دا تاسو راسي برابر کړئ. صحیح نه، دا لیکل به تاسو همداسې کوئ. صحیح ده، لیکل به تاسو داسې کوئ، دا تاسو لیدی شئ. نو ښه ګران عمرګرو، دا موږ ولیکل چې د فیسبوک پیج جوړولو طریقه. صحیح ده عمرګرو، اوس چې را کم بله پټۍ موږ راغسې وه دا شنه پټۍ، نو تاسو به دا پټۍ داسې راوړئ او دلته به تاسو پکې نور لیکل وکړئ. صحیح نه، عمرګرو دلته ما ولیکل چې هاو ټو کریټ فیسبوک پیج. نو که تاسو په انګلیش کې لیکل کوئ او که نه تاسو خوښه زه تاسو داسې دغه درښیم. صحیح ده، ما پکې دا لیکل هم وکړو، که تاسو لیکئ او که نه انګلیش کې څه مسله نه کوي. صحیح ده، نو ښه ګران دوستانو، دا لیکل چې څنګه تاسو وکړو نو تاسو بیرته راشئ او پرې ایډ فوټو پرې بټن باندې تاسو کلیک کړئ. صحیح شو دوستانو، دلته تاسو د فیسبوک یو تصویر راوالئ. صحیح نه، نو ښه ګران عمرګرو، دا ما د فیسبوک یو تصویر راواغستو. صحیح ده، د فیسبوک دا تصویر به تاسو داسې ودروئ. صحیح ده، دا تاسو څنګه دلته ودرو نو تاسو دلته پرې ټیکس پرې بټن باندې تاسو کلیک کړئ. دلته به تاسو پرې ټیکس پرې بټن باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو د موبایل یو آیکن راولئ چې کم خلک دا ویډیو ګوري چې هغو ته پته ولګي. صحیح نه، نو دا به تاسو سره راسي عرضي راولی یاست، تاسو خپله خوښه راکوئ، دا پکې تاسو لګوئ که نه. نو اوس چې را کم خالي ځګین پاتې دی ملګرو، دې کې به تاسو خپل تصویر ولګوئ. صحیح نه، دې کې دا کم خالي ځګین چې پاتې شو دلته به تاسو خپل تصویر ولګوئ. نو دې لپاره به تاسو هم دلته ایډ فوټو ته راشئ. ښه ګران عمرګرو، پرې کې کم خالي ځای چې پرې کې زه خپل تصویر لګوم، دا خپل تصویر به تاسو راسي کراپ کړئ او خپل تصویر به پکې په صحیح طریقه سره داسې ولګوئ. صحیح نه، دا تصویر به تاسو راسي راوړئ، دا به پکې داسې ولګوئ. صحیح نه، نو دوستانو دا تاسو د یوټیوب د ویډیو لپاره تھمبنیل جوړ شو. صحیح ده، اوس به تاسو دا تھمبنیل سیو کړئ. دا تھمبنیل دا به تاسو پرې بټن باندې تاسو کلیک کړئ. پرې باندې څنګه تاسو کلیک کړئ دلته تاسو برغه شي نشان ښکاري، تاسو پرې باندې کلیک کړئ. صحیح نه، پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ نو تاسو د فیسبوک د یوټیوب د ویډیو لپاره تھمبنیل جوړ شو. صحیح نه، اوس به تاسو ته درښیم چې دا چې کوم تھمبنیل دی نو دا تاسو په خپل ویډیوګانو باندې څنګه لګوئ. صحیح نه، نو زه تاسو ته هغه طریقه هم درښیم.
نو که تاسو د یوټیوب په ویډیوګانو باندې تھمبنیل لګول غواړئ نو دې لپاره چې کوم وای ټي سټوډیو اپلیکیشن دی دا به ستاسو ویم او که ستاسو نه وي دا تاسو انسټال کولی شئ ځکه چې دا یوټیوبر دپاره ډېر زیات ضروري دی د چا چې هم یوټیوب چینل وي نو دا وای ټي سټوډیو اپلیکیشن به ورسره ضروري ورسره وي دا وای ټي سټوډیو اپلیکیشن به تاسو د دې ځای نه انسټال کړئ مطلب دلته به تاسو بیا داسې دا وای ټي سټوډیو به تاسو اوپن کړئ دوستان تاسو څنګه خپل وای ټي سټوډیو اوپن کړه نو تاسو دلته درې نشانونه ښکاري تاسو په هغه باندې کلیک کړئ صحیح نه په دې باندې څنګه تاسو کلیک کړئ نو تاسو دلته په ویډیوز باندې به کلیک کړئ په ویډیوز باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ نو مطلب دلته به تاسو یو ویډیو اپلوډ کړی وي صحیح دلته به تاسو چې کوم ویډیو اپلوډ کړی وي نو په هغه باندې به تھمبنیل نه وي لګېدلی دا چې ما کوم ویډیو اپلوډ کړل نو په دې باندې تھمبنیل لګېدلی نو تاسو په هغه ویډیو باندې داسې کلیک وکړئ چې د پاسو به زور وکړئ څنګه تاسو په کلیک وکړئ دلته تاسو سره پنسل نه نشان ښکاري تاسو په پنسل په نشان باندې کلیک وکړئ صحیح دوستانو تاسو څنګه پنسل په نشان باندې کلیک وکړئ دلته تاسو بیا دوباره پنسل په نشان باندې کلیک وکړئ چې دوباره پنسل په نشان باندې کلیک وکړئ په دې باندې ما یو پیر تھمبنیل لګولې نو تاسو په تھمبنیل داسې ولګوئ په چینج پر آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ او موږ چې کم تھمبنیل جوړ کړل نو تاسو به هغه دلته سلیکټ کړئ صحیح نه په دې باندې تاسو داسې کلیک کړئ او تاسو بلته راشئ او دې سلیکټ په دې بټن باندې تاسو کلیک کړئ صحیح نه په دې باندې څنګه تاسو کلیک کړئ نو دلته تاسو دوباره په سلیکټ په بټن باندې تاسو کلیک وکړئ په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دوستان دلته تاسو په دې سیو پر آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو کوم تھمبنیل چې دی د یوټیوب دپاره هغه ولګېد صحیح نه تاسو به خپل ویډیو ته ټایټل او ډسکرپشن هر څه برابر ورکوئ ما تاسو ته په نورو ویډیوګانو کې ښودلي چې څنګه ورکوو چې ویډیوګانو دپاره ټایټل او تھمبنیل دا پې څنګه سیټ کړو نو صرف په نننۍ ویډیو کې ما تاسو ته درښول چې لکه تاسو څنګه کولی شئ یوټیوب په ویډیو باندې تھمبنیل ولګوئ او تھمبنیل څه ته وایي صحیح نه ما تاسو ته پکې وښود چې لکه تاسو څنګه کولی شئ په اسانه طریقه سره په خپل موبایل کې د یوټیوب د ویډیوګانو لپاره تھمبنیل جوړ کړئ نو څنګه تاسو دا تھمبنیل په خپل ویډیوګانو باندې ولګوئ بیا چې تاسو ویډیو چې کوم دا نو یوټیوب کې مخکې ځي نو په هغه باندې به خلک کلیک کوي او هغه ویډیو به خلک کلیک کوي نو د یوټیوب دپاره تھمبنیل د جوړولو دغه ډېره اسانه طریقه وه نو چېرته تاسو را ویډیو خوښ شوي ویډیو ته لایک ورکړئ چینل ضروري سبسکرایب کړئ انشاءالله که نن دوستانو بلې ویډیو کې ملاویږو د الله